بیا هم سلامونه کتونکو. په دې ویډیو کې تاسو ته درښیم چې څنګه تاسو خپل تجارتی ایمیلونه یا ویب میلونه په جیمیل کې کارولای شئ. لکه زه چې کاروم دا ګورئ په جیمیل کې تاسو کولای شئ چې خپل ټول تجارتی ایمیلونه دلته وصل کړئ او د دې نه تاسو ایمیل ولېږئ او ایمیل تاسو ته دلته راځي ولې. ډېر ملګري ما نه پوښتنه کوي چې دا څنګه کېږي، نو په دې ټوله ویډیو کې تاسو ته مکمل پروسه تشریح کوو چې څنګه تاسو کارولی شئ. تر ټولو دمخه تاسو راځئ خپل جیمیل ته لاګین کېږئ، بروزر کې نوشته کوئ gmail.com. دغه نه وروسته دا خو زما اتومات امکان لري چې خلاص شي. د ګوره جیمیل ته لاګین شوم، که یوزرنیم پاسورډ تاسو نه غواړئ یوزرنیم پاسورډ ورکړئ. دغه نه وروسته دغه صفحه توره ده خو تاسو ته امکان لري چې سپینه وي. راځئ سیټینګ باندې دلته کلیک کوئ. سیټینګ باندې چې کلیک وکړو بیا آل سیټینګ آل سیټینګ په دې باندې کلیک کوئ. دې باندې چې کلیک وکړو دغه نه وروسته بیا تاسو ته د سیټینګ پرده خلاصیږي. دغه پرده دې پرده کې تاسو پیدا کوئ اکاونټس اینڈ امپورټ. صحیح ده، اکاونټس اینڈ امپورټ دغه ده. په دې باندې کلیک کوئ. په دې باندې چې کلیک وکړو بیا لاندې راځي دغه ده، په دې کې دی ښه سند میل از یعنی تاسو کولای شئ چې کوم ایمیل نه تاسو دلته اضافه کوئ دغه نه تاسو ایمیل ولېږئ. صحیح ده، دوه بخشه لري. یو هغه ده چې ګوره چک ایمیل فرام ادر اکاونټس، یعنی په دې ځای کې هم تاسو اضافه کوئ د ایمیل رسیو لپاره او په دې ځای کې اضافه کوئ د ایمیل سند لپاره. صحیح دا ټول ما پکې اضافه کړي. ګورئ څومره ډېر ایمیل نه زه ټول په جیمیل کې کاروم، ولې د جیمیل کاغر تر آوټلوک نه ډېر ښه ده، یعنې زما په نظر باندې. بیا راځئ تاسو دلته اډ انادر اکاونټ باندې کلیک کوئ، انادر ایمیل. دلته هم چې کلیک وکړو نام که هر څه ورکړئ، خو زما په نظر ښه ده چې هغه خپل ایمیل مکمل دلته نوشته کړئ، لکه انفو. زه خپل نوشته کوم info@indrala.com. صحیح ده، دا زما ایمیل ده. تاسو خپل کمپنۍ نوشته کوئ، دلته هم هماغه نوشته کوئ info@indrala.com. سمه ده. دا هم چې نوشته کړو بیا نیکسټ باندې کلیک کوئ. نیکسټ باندې چې کلیک وکړو ګورئ ښه دلته SMTP سرور تاسو خپل ویب میل کې پیدا کولای شئ، خو عموما دا ټول چې دا یو میل لیکل کېږي. ښه خپل ډومین نه مخکې mail.indrala.com یعنې وروسته بیا تاسو خپل ډومین.com نوشته کوئ. بیا یوزرنیم په ځای کې مکمل ایمیل نوشته کوئ، لکه دغه چې زه نوشته کوم. پاسورډ پر ځای کې خپله د ویب میل پاسورډ ورکوئ، ښه د جیمیل پاسورډ نه. زه دلته خپل ورکوم، خپل پاسورډ مې چې ورکړو بیا دغه ګورئ ښه SSL TLS ریکمنډډ، یعنې دا ضروري ده. ښه TLS ریکمنډډ تاسو دغه ضروري ده، ریکمنډډ سره لیکل شوی دی. دغه نه وروسته بیا اډ اکاونټ باندې کلیک کوئ. اډ اکاونټ باندې که تاسو دا معلومات صحیح وي نو دې ورته ته راځئ. دلته ګورئ ښه زموږ ایمیل دلته اضافه شو دغه دی او ویریفیکیشن کوډ غواړي. ویریفیکیشن کوډ به تاسو ویب میل ته لاګین کېږئ، دا چې یو ځل ویریفای شو دغه نه وروسته بیا دوه ځل دا ویریفیکیشن نه غواړي. نو زه دلته ویب میل کې لاګین کېږم. ګورئ دغه ماته ویریفیکیشن کوډ جیمیل کنفرمیشن سند، هغه ویریفیکیشن کوډ زما ویب میل ته راغلی، یعنې ویب میل خپل ډومین نوشته کوئ /webmail. بیا هغه پروسه مې څنګه چې تاسو لاګین کېږئ ویب میل ته هغه مې ټول تشریح کړي وو مخکې. نو دلته هغه ویریفیکیشن کوډ پکې پیدا کوو چې کوم ځای کې ده دغه د کنفرمیشن کوډ. دا ټول کاپي کوو کنټرول C. دغه نه وروسته بیا جیمیل ته راځو. په جیمیل کې دلته خپل ویریفیکیشن کوډ ورکوو. صحیح ده، کاپي ویریفای. دا چې یو ځل ویریفای شي بیا دوه ځل نه درنه غواړي. دا ګورئ وشو ښه. که زه کولی شم اوس دې نه ایمیل ولېږم. ښه اوس د امپورټ په بخش کې کوئ، یعنې هغه ایمیلونه چې موږ رسیو کړو خپل جیمیل کې هغه بیا راځو همدلته آل سیټینګ ته. آل سیټینګ نه وروسته بیا اکاونټس اینډ امپورټ ته راځو. اکاونټس اینډ امپورټ نه وروسته بیا دغه بخش ته راځو چک ایمیل فرام ادر اکاونټس. ښه په دې ځای کې اضافه کوو، هماغه ایمیل اضافه کوو چې یعنې هم سند وکولی شو هم رسیو وکولی شو info@indrala.com. صحیح ده. بیا نیکسټ باندې کلیک کوو. نیکسټ نه وروسته بیا نیکسټ باندې کلیک کوو. دلته بیا مکمل ایمیل یوزرنیم خپل هماغه ایمیل نوشته کړئ، ډېر ښه وي. @indrala.com او پاسورډ هم خپله دی، هماغه پاسورډ نوشته کوئ دی ویب میل پاسورډ. دا چې نوشته کړو دا نو پورټ نمبر ډیفالټ پرېږدئ. ښه که درته معلوم وي دا بیا زه تاسو ته درښیم د ویډیو په پای کې چې دغه ټول معلومات تاسو په کوم ځای کې امکان لري 5% یا 2% چې دغه نیم سرور یا پاپ نمبر mail.ستاسو.domain.com نه اوسي، یعنې بل څه اوسي. هغه بیا تاسو درښیم چېرته تاسو کتلی شئ چې دقیق وي 100%. او بیا هم که کوم مشکل سره مخ شئ
د کمنټ ځای کې سوال کولای شئ، لیکلای شئ. انشاءالله موږ خپل کوشش کوو تاسو سره خپله ټول همکاري وکړو او ستاسو همکاري به همدغه وي. فقط د لاندې سبسکرایب بټن باندې کلیک وکړئ تر څو زموږ راتلونکي ویډیوګانو خبرتیا ترلاسه کړئ. نو دا اضافه شو. اوس تاسو کولی شئ چې د همدې ایمیل نه کوم چې موږ پکې اضافه کړی هم ایمیلونه ترلاسه کړئ او هم تاسو ایمیل ولېږئ. اوس راځو چې هغه ویب میل دقیق چې ما درته ویل هغه په کوم ځای کې تاسو پیدا کولی شئ. هغه خپل ویب میل ته چې لاګین شوئ ښه ویب میل ته، یعنې لکه دغه تاسو خپل ویب میل ته لاګین شوي یاستئ، هغه یوزر نیم پاسورډ مکمل ټول مې ورکړي. بیا راځئ ویب میل هوم سیټینګ، دا د شاهاس کمپنۍ پلاټفورم ده. په دې کې دغسې وي، امکان لري چې تاسو یو څه تبدیل وي خو عموما همدغسې وي. دلته لاندې پیدا کوئ کانفیګر میل کلاینټ، په دې باندې چې کلیک وکړو دغه ګورئ ټول مکمل هغه کانفیګریشن هغه ټول سیټینګونه دلته وي. که اتومات تاسو کوئ او که اتومات نه کوئ مینوال دغه ګورئ یوزر نیم خپل ایمیل نوشته کوئ لکه موږ څنګه نوشته کو. پاسورډ په هر اپلیکیشن کې که آوټلوک وي که تندربرډ وي که جیمیل وي په ټولو کې همدغه وي. ګورئ دلته mail@indrala.com کنه لکه ما چې څنګه هلته نوشته وو تاسو به هم همدغسې وي. پاپ نمبر پورټ نمبر 993 او دا ټول دي. په دې کې بیا دغه ضروري دي. ګورئ دا TLS او SSL ده ښه، دا ناٹ ریکمنډډ ده یعنې ضروري نه ده. که تاسو SSL نه لرئ بیا که دغه اضافه کوئ ښه ده، او که لرئ بیا دغه سل څه ده چې اضافه کوئ ډېر ښه ده، ولې دا سکیور وي. نو راتلونکي ویډیوګانو کې تاسو ته تشریح کوو چې څنګه په آوټلوک کې وصل کوئ او څنګه تاسو کولی شئ چې د موبایل په اپلیکیشن کې وصل کړئ. یعنې دغه چې کوم وصل کړی دی دا تنها په هغه ځای کې کار درکوي چې د بروزر له لارې تاسو جیمیل خلاص کړئ. او که غواړئ چې د موبایل اپلیکیشن کې وصل کړئ نو زموږ چینل سبسکرایب کړئ. راتلونکي ویډیوګانو کې انشاءالله موږ همدغه تشریح کوو، تاسو به خبرتیا ترلاسه کړئ. مننه.